حضرت جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه. حضرت جرير عبد الله بجلی دی بجلیہ قبیلے تا منسوب ہو. دا قبیلہ دی عربو پا بیلا بیلو سیمو کے خورا وروا پرتوا. حضرت جریر دی خپل قبیلی دی هغه برخه مشر و چې په یمن کې مشتا و. نه یوازې دا چې دی مشر و بلکې د ده نیکونو په یمن کې پاچایی هم کړې وه. له بده مرغه حضرت جریر بن عبدالله البجلی رضی الله تعالی عنه ډېر ناوخته په اسلام مشرف سوی، یعنی هغه وخت چې د مکې فتحه او د حنین غزاګانې هم تیرې شوې او دا داسې زمانه وه چې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. انظر په عمل کې پلی سوی او خلق دل دل له هر لوري نه راتلل او د اسلام په ژوند بخون کې بیرغ لاندې درېدل. ځینې د اسلام راوړلو لپاره، ځینې د اسلام د احکامو د زده کړې لپاره، او ځینې د سولې د اطمینان لاسلیک کولو لپاره. د لسم هجری کال د رمضان په میاشت کې یو ورځ مدینې منورې ته یو باوقاره او شانداره هیئت راغی چې د هیئت د ټولو غړو پتن باندې یمنی ښکلی لباسونه و او ښایسته ځوان د دې هیئت قیادت کاوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې هیئت په لیدلو ډېر زیات خوشحاله سو، حتی چې د هیئت مشر ته یې خپل مبارک صادر وغوړاوه او بیای صحابه کبارو تا او فرمایل کلا چه تاسی تا دیو قوم معزز سرائی راشی دیغ درناوی وکی لدیو اینا ورستی دی حیعت لمشر چخا پختن اکلا دی چل پارا دل تراغلی است، دی چل پارا دل تراغلی است. اغا عرض وکر دی اسلام راولو لپارا. دی جواب پا اوریدلو دی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا مبارک چیرہ کی دی خوشی نخی ولی دل سوی او وی پرمائل دی رکھا دا. نو تاسی با پدی خبرو کی لما سر بیعت ہو کئی
چې الله تعالی نه پرته بل معبود نشته او زه د الله رسول یم لمونځونه چې در باندې فرض کړای سوي دي د هغو د ادا کولو پابندي وساتئ او د هغو د ادا کولو پابند اوسئ تاکل سوی زکات با پورا او پخپل وقت ورکوئ تل د مسلمانانو خبر غوښتون کی او خواخوږي اوسئ ځکه څوک چې په چا باندې رحم نه کوي الله تعالی پر هغه باندې رحم نه کوي د خپل امیر اطاعت کوي که هغه حبشي غلام وي هم د هیئت مشر حضرت جریر بن عبدالله البجلی رضی اللہ تعالی عنہ سم دلاس عرض وک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زپ دی ٹول خبر باندی اقرار کوم او دی زرل کمی می پر هغه تصدیق دا او د زړه له کومې منم راکا مبارک لاس دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مسکا په حال کې له هغه نه بیعت واخیست او ورپسې د هیئت نورو غړو هم د توحید کلمه وویله او د حق د شمع د پتنګانو په ردیف کې ځای ونیو او په هغو هستیو کې حساب سول چې الله تعالی د هغوی په باب فرمایلی دي رضی الله عنهم ورضوا عن یعنی الله له هغوی ناراضی سو او هغوی له الله ناراضی سول دا وخت د رسالت د دور دا چه فرصت و چه اسلامی غزاگانی تیره سوی وی خو بیا هم حضرت جریر رضی اللہ تعالی عنہ دی حجت الوداع په سفر کې لرسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګری شو او د دې ترڅنګ ابن سعد په خپل طبقات کې لیکلی دي چې حضرت جریر بن عبدالله رضی الله عنه چې کله د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مبارک لاس د ایمان او سرښندنې بیعت وکړ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورڅخه پوښتنه وکړه جریرا ستا له قوم څخه چې کومو کسانو اسلام جریرا طال قومنا چې کومو کسانو اسلامی لارا اومنلا او بت پرستی پریښودلا هغوی له خپلو ویناوو سره څه وکړل جریر رضی اللہ تعالی عنہ ځواب ورکړ یا رسول الله
صلى الله عليه وسلم. الله تعالى تا جرير جواب ورك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اسلام تبر لاسي فنسيبك فاسلام كبر لاسي فنسيبك جماعتونو او بدیاو کی دی توحید نعرا آزان پورتسو او خلقو خپل بطان مات کرل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پختنو کرا ستاسی بطخانی چنگ سوی جریر رضی اللہ تعالی عنہ عرض وک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغلا تر اوسا پوری ستا کلچ منگ بیرتا ستانسو نو اغبا وترو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل ہو چه ورسی حقا قرآن کئی او ما تی خبر راکی حضرت جریر رضی اللہ تعالی عنہ لخفل حیعت سرا پاچی ده او پخپل وزیپی پسی روان شو چو ورزی ورستا برتا دی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضور تر آغی او عرض وکر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ لارو پلا وعده مو پرکلا